نن صدا سے ورځ ده چې دوا لویو کارونو سره او د لویو خبرو سره تعلق دی. کچری عیسوي تاریخ ته وکتلی شي نو نن 5 فروری دی، یوم یکجہتی کشمیر دی، او که اسلامی کال هجری کال ته وکتلی شي نو نن 22 جمادی الثانی دی چې په دې باندې خلیفہ اول د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یار د غار او د مزار یار حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د وفات ورځ ده. دواړه اهم خبرې دي چې په دې باندې گفتگو شي، خو آغاز به د خپلو خبرو د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د شان او د عظمت او د هغوی د وفات په حوالې سره 2-3 خبرې وړاندې کړو. الله پاک د آزاد مقبوض کشمیر ته ازادي ور نصیب کی، او رب العالمین د موږ استاسو د دغه جمعې مبارک د حاضری او د عظیم عبادت اجرونه او ثوابونه حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ روح اقدس ته ورسولی کی. اسلامی میاشت کله هم جمادی الثانی 22 تاریخ راشي، لکه نن د جمعې مبارک ورځ هم دا 22 تاریخ د جمادی الثانی هم دی، نو لازمه خبره ده چې چرته مسلمانان دی شرق او غرب کې د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امتیان دی، اوی به ضرور خلیفہ بلا فصل خلیفہ اول ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یاد کئی، او د هغه یاد هم مسلمانان چند وجوهاتو به بنیاد باندې کئی، چې د هغې وجوهاتو نه یو وجه دا هم ده چې د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سره د مسلمانانو مینه محبت دی، د زړه لګاو دی ور سره. کله انسان نو د مسلمان سوچ دې طرف ته لاړ شي چې ابوبکر صدیق صاحب د دې د وجې نه د مینې وړ دی چې خپله لور عایشه بیبي نبی پاک مبارک په خدمت کې ورکړې وه. د دې جهت نه د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سره مینه محبت پیدا شي چې د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخر مبارک دی. کله دې د وجې نه چې خلیفہ اول بلا فصل دی، کله د دې د وجې نه چې نبی پاک مبارک باندې جانم قربانو، مالم قربانو، عزتم قربانو، جاہم قربانو، جلالم قربانو، ہر څه چې د انسان په لاس کې وي هغه هر څه ابوبکر صدیق صاحب په نبی پاک مبارک باندې قربان کړي وو. څه د دې د وجې نه د انسان د مینې قبله وګرځېږي. غرض مدا حاضرینو چې څه یو وجه دا وي چې ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک سره خلق د محبت په بنیاد باندې په 22 جمادی الثانی باندې د دوی مبارک و ذکر خیر کوي. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ په دې نننۍ ورځ باندې د دغه دنیا نه پرده فرمایلی وه. نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کله دغه دنیا نه پرده او فرمایله، څو ورځې پورې تاریخ طرف ته به نه ځو، څو ورځې پورې د مسلمانانو دا یو سوچ و فکر جوړ شو چې نبی پاک نه بعد د خلافت په دغه لوی منصب باندې څوک فائز شي. مسلمانانو اصحاب کرامو اتفاق وکړو په دې باندې چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک نه بعد خلیفہ جوړېدل د حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مستحق دی. اصحاب کرامو اتفاق وکړو او اولنی خلیفہ بلا فصل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک خلافت سنبال کړو چې څه ژوند او څه زندگی وه هغه په تېرېدو شوه، خلافت سنبال کړو. خدا سے یو خلافت سنبال کړو د نبی پاک مبارک د خلافت چې کم
باریکیانو باندې د مبارک ژوند تیر کړو، شاید چې داسې ژوند څوک تیر نه کړی شي، او بل شاید څه کې یقیني طور باندې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د زندګۍ حقیقی عکس چې دی دا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارکو. د دې مبارکو چې کله ژوند پوره شو نو په دې ورځ باندې د دغې دنیا نه پرده وفرمایله. دا کومه یوه هستي وه. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره مونږ مینه کوو، عقیدت ور سره ساتو، او الحمدلله ثم الحمدلله مشرانو مونږ ته دا حکم کړی، دا یې مونږ له درس را کړی چې محبت یوازې نه د مبارک په محبت باندې مونږ فخر کوو چې د هستی سره زمونږ عقیدت ته او دغه هستی مبارک سره زمونږ مینه محبت ته. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم مبارک اللہ حضرت عامر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کئیو، بخاری شریف حدیث پاک دے. حضرت عامر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ عرض کئی فقلتو ایو الناس احب الیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پدغی خلقو کے تا ډیر سو گران دے، ستا څوک ډیر محبوب دی، ستا د ډیر څوک خوښ دی یا رسول الله؟ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ورته فرمایي قال عائشہ، ما ته ډیره زیاته ښځو کې عائشہ بی بی ګرانه ده. فقلت من الرجال یا رسول الله، سړو کې درته څوک ډیر ګران دی؟ قال ابوها، نبی پاک صلی الله فقال ابوها، نبی پاک ورته فرمایل چې دا عائشہ بی بی پلار په سړو کې د هر چا نه ما ته ډیر ګران دی. پلار یې څوک و؟ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. فقلت ثم من، ما عرض کو یا رسول الله د هغې نه بعد در باندې څوک ګران دی؟ فقال عمر، وی فرمای ما باندې عمر فاروق د ابوبکر صدیق نه بعد هغه ګران دی. فعد الرجال، نبی پاک سړي وشمارل، بیا را باندې دا ګران دی، بیا را باندې دا ګران دی، بیا را باندې دا ګران دی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمان علی شان دی، روز محشر پورې دا فرمان دی. نبی پاک فرمایي چې کچره ما نه څوک پوښتنه وکړي چې تا باندې په سړو کې ټولو نه زیات څوک ګران دی، نبی پاک مبارک فرمایي په سړو کې، په کل جهان سړو کې ما ته چې څوک ډیر زیات خوښ دی، ما ته چې څوک ډیر زیات محبوب دی، هغه ما ته سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک دی. او بیا اندازه تاسو د دې نه ولګوئ. یو ورځ نبی پاک صلی الله علیه وسلم حضرت انس رضی الله تعالی عنہ د نبی پاک خادم و. نبی پاک مبارک ورته فرمایي اے انس، هر ټیم ته ما سره ناست وې، هر وخت ما سره ناست وې، داسې کوه چې دا ناسته لږه کمه کا، یعنی اینی ټایم ما سره چې تاسو ناست یې بالکل ښه خبره ده، خو داسې کوه چې کله ناسته کوه، کله داسې سایډ ته کېږه، کله بیا ناسته کوه. نبی پاک ورته وفرمایي چې دا مینس کې چې لږه وقفه راشي، نبی پاک ورته فرمایي دې سره مینه زیاتېږي. اینی ټایم را سره ناست وي نو هم د ستاسو د مینې تسلي کېږي، ما خدمت کېږي، خو لږ لږ وقفې په وقفې باندې ناسته کوه نو خامخا وقفې سره مینه زیاتېږي. نبی پاک مبارک حضرت انس سره گفتگو کوي. په دې دوران کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنهم دا خبرې اوري. نو نبی پاک مبارک سره خو اینی ټایم ابوبکر صدیق هم خوښه دا وه چې نبی پاک مبارک سره هر وخت زه ناست وی. لکه څنګه اصحابه کرامو تفصیلی حدیث دی، نبی پاک مبارک اصحابه کرامو خپل چوائس خودل چې ما په ژوند کې څه خوښ دي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنهم درې څیزونه ښایي. تفصیلی حدیث ته ساده الفاظو کې عرض کوم. نبی پاک مبارک ته فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما په ژوند کې درې څیزونه ډېر خوښ دي. یو ما دا خوښ دی چې ما سره چې څومره مال وي د ستا په قدمونو باندې قربان کم، یو ما دا ډېر خوښ دی. دویم ما دا ډېر خوښ دی چې کله هم زما ناسته وي، هر ټیم زه د نبی پاک مبارک په دربار کې ناست وم او هر وخت زما سترګې د نبی پاک په مخ باندې د ما نظر پروت وي، هر وخت ستاسو لیدل زما ډېر خوښ دي. خو لیکن ابوبکر صدیق چې کله دا خبره واورېده چې اے انس
کله کله وقفه وقفه سره راځه، دې سره مینه زیاتېږي. ابوبکر صدیق هم دا خبره واورېده، نو نبی پاک مبارک سره به هر وخت ناسته کوله. چې کله ماښام مونځ شو، مازدیګر مونځ شو، ابوبکر صدیق صاحب جمع له راغی، نبی پاک سره میلاو نه شو. ماښام مونځ له راغی، جمع یې وکړه، نبی پاک سره میلاو نه شو. ماخوستن هم مونځ له راغی، نبی پاک صلی الله علیه وسلم پسې جمع وکړه، ورسره میلاو نه شو. چې کله به انس رضی الله عنه فرمایي چې کله به جمع نبی پاک وفرمایله، نو نبی پاک ته پته وه اولنۍ صف کې څوک ولاړ دي. ټول نه اول خو ابوبکر صدیق صاحب ودرېدو، خو چې کله به دی مبارک لاړو، نبی پاک به وفرمایل چې هغه ابوبکر صدیق نه ښکاري. ماښام مانځه پسې بیا نبی پاک فرمایي ابوبکر صدیق نه ښکاري. په دریم ځل باندې چې کله د ماخوستن مونځ شو، نبی پاک مبارک وفرمایل چې ما ابوبکر صدیق نه ښکاري، هغه چرته دی؟ حضرت انس فرمایي زه په منډه منډه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی پسې لاړم، او ما ورته وفرمایل چې دا دریم مونځ دی چې بار بار نبی پاک پوښتنه کوي د ما صدیق چرته دی، د ما ابوبکر چرته دی؟ تاسو غواړي زر ورسره میلاو شئ. ابوبکر صدیق په منډه منډه باندې راغی، وی فرمایل لبیک و سعدیک یا رسول الله، اے دا الله رسول زه حاضر یم، حکم فرمایه څه خدمت و؟ نبی پاک مبارک ورته فرمایي چې خدمت څه نه، خو ته دا دریم مونځ دی چې ما سره ناسته نه کوي. عرض ورته کوي یا رسول الله سلم، اسې تاسو حضرت انس ته فرمایل چې لږې وقفې وقفې باندې میلاوېږه، دې سره محبت زیاتېږي، اینی ټایم ناست وي هم ټیک ده، خو لږ دمه دمه وقفه وقفه باندې میلاو شي، انسان د مینې د محبت چې کومه تنده وي دا لږه زیاته شي، مینه میلاو شي، بیا لطف وي، مزه وي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد فرمایي دا جمله په ساده الفاظو باندې، خو ساده جمله ده، خو که چېرې د مینې محبت په نظر ورته انسان وګوري، شاید چې د دغې جملې څوک د محبت والا به دغې جملې ادراک کولی شي، احساس کولی شي. نبی پاک مبارک ورته وفرمایل چې اے ابوبکر، ما حضرت انس ته فرمایلی چې وقفې وقفې باندې میلاوېږه. اے ابوبکر، ما خو تا ته نه وویلي چې ته په وقفې میلاوېږه، نو بیا به تا د مینې محبت هغه انداز نورم جدایي. اے ابوبکر، ما انس ته فرمایلو اے ابوبکر ته خو زما یې، ما تا ته نه دی ویلي، ته چې هر وخت ما سره ناست دی، د ستا مینه محبت به د هر چا نه زیات وي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره حد درجه مینه محبت تو حد درجه پیغام ورکړو په سړو کې چې څوک ما ته ډېر ګران دی، هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی. د داسې احادیثو مبارکو په تناظر کې بعضې کسانو ته لګه چې څوک د ابوبکر صدیق صاحب سره نالګي ده، څه اهل تشیع ورته ویلی شي، هغوی د ابوبکر صدیق سره، عمر فاروق سره رضی الله تعالی عنهما، د عایشې رضی الله تعالی عنها سره د هغوی سره نالګي ده. په دې ورځو شپو باندې په ممبرونو باندې د شیخینو دا خاص کر د ابوبکر صدیق سے بیان کیږي، هغوی باندې ډېر زور دی. حالانکه بخاری شریف حدیث مبارک ما تاسو ته وړاندې کو، نبی پاک فرمایي ښځو کې عایشه بی ما ته ټولو نه ګرانه ده، او په سړو کې ما ته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ټولو نه ګران دی. خو یاد ساتئ د دې خبرې هیڅ کلم دا مقصد نه دی چې نبی پاک مبارک ته حضرت علی سے به گویا نو ګران، یا حسنین کریمین گویا ورته نو ګران، یا فاطمه بی بی ورته نو ګرانه، هیڅ کلم د دې دا انداز نه دی، د دې دا مقصد نه دی. قرآن کریم تاسو راواړوئ، قرآن کریم کې په څومره ځله باندې مختلف قسم خلق الله پاک یادوي. کله الله پاک فرمایي پاکیزه انسانو سره ما محبت دی، کله فرمایي توبهګارو سره ما محبت دی، کله رب العالمین فرمایي نیکوکارو سره ما محبت دی. د دې محبت څه مطلب؟ دې مقصد مطلب دا چې خدای پاک د ډیرو ډیرو قسم خلقو سره مینه محبت دی. نو نبی پاک مبارکم په مختلفو ځایونو کې مختلف خلق او پاک هستیان یادې کړي چې ما د دې سره محبت دی. عایشې بی بی نه یو ورځ چا پوښتنه وکړه چې عایشه، نبی پاک مبارک ته سړو کې څوک ډیر ګرانو، زنانو کې ورته څوک ډیر ګرانو؟ ای الناس کان احب الی رسول الله. اے عائشہ، نبی پاک مبارک ته ترمذی شریف حدیث دی، نبی پاک مبارک ته ډیر څوک ګرانو؟
قالت فاطمه عائشہ بی فرمائی چې فاطمه بی بی ورته ډیره ګرانه وه. حالانکه دې مبارک ته دا حدیث معلومو چې نبی پاک فرمائی چې ماته عائشہ بی بی ګرانه ده، خو عائشہ بی بی عاجزی انکساری کوي چې یا اے عائشہ نبی پاک دا ډیر څوک ګرانو، ورته فرمائی فاطمه بی بی ورته ګرانه وه. بیا ورته فرمائی چې ومن الرجال فقیل من الرجال، سړو کې ورته څوک ډیر ګرانو، فرمائی چې زوجها د فاطمی بی بی خاون حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ورته ډیر ګرانو. پته لګی چې چا به د فاطمی بی بی نه د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نه به چا پوښتنه وکړه، لکه څنګه حضرت محمد بن علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې دا د بلی بی بی نه زویو هغه مبارک د خپل پلار نه پوښتنه کوي اے علی شیر خدا نبی پاک ته ډیر څوک ګرانو، ورته فرمائی چې نبی پاک ته ابوبکر صدیق ډیر ګرانو، ورته فرمائی زنانو کې ورته څوک ګرانو، ورته فرمایل چې عائشہ بی بی ورته ډیره ګرانه وه. گویا نبی پاک مبارک کورنۍ دا پیغام را کوي چې که سړو کې څوک ګران دی ابوبکر صدیق ګران دی، او که په زنانو کې څوک ګران دی عائشہ بی بی ګرانه ده. او عائشہ بی بی فرمایي چې که په سړو کې څوک ګران دی ابوبکر صدیق ګران دی، او که په ښځو کې څوک حضرت علی ګران دی، او که په ښځو کې څوک ګرانه ده د حضرت فاطمه الزهرا رضی اللہ تعالی عنها ګرانه ده. پیغام امت ته دا ورکړو چې امت له دا ضرور دا ادا پکار ده چې نبی پاک د اهل بیت سره هم مینه محبت کې، د نبی پاک د صحابه کرامو سره هم مینه محبت کې. دا یو ځان له موجوده غرض ده چې نن د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د وفات ورځ ده، او نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم څنګه فرمان علی شان د بخاری په حوالے ما عرض کو، نبی پاک فرمائی سړو کې ما ته ټول نه زیات ګران ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دی. او یاد ساتئ دا د انسانی فطرت تقاضا ده، محبت د چا سره اسې نه پیدا کیږي، د محبت لپاره څه وجوهات وي، د محبت لپاره څه اسباب وي. هسې څوک په چا باندې نه مینېږي، هسې د بل یو انسان د بل انسان سره مینه نه کوي، هغې مینې په شا باندې ډېر څه لوی اسباب د مینې موجود وي. نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې د ټولو نه زیاته مینه د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سره کوله، دا مینه داسې مینه نه وه چې بس نبی پاک مبارک ورسره مینه شروع کړه، نه یاد ساتئ د دغې مینې دپاره ابوبکر صدیق په زندګۍ کې د هغوی په شخصیت کې څه داسې اسباب د مینې موجود و چې د هغې د وجې نه نبی پاک مبارک فرمایي په ټول انسانانو سړو کې ما ته ابوبکر صدیق د هر چا نه ګران دی، هغې سره ما هر چا نه زیاته مینه محبت دی. د هغې مینې دپاره څه اسباب دي، او که چېرې په هغې اسبابو باندې چې ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د ولې د مینې قابل و، که چېرې مونږ په هغې یو فهرست باندې مونږه نظر واچو صرف په ګوتو باندې وشماروم، هغې دپاره ګنټې پکار دي. خو که چېرې مونږه نظر واچو د هجرت په شپه باندې او د هجرت په غار سور کې په هغې منظرونو باندې چې کم منظرونه ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کمې قربانۍ ورکړې وې، او د ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د مال قربانۍ وګورو. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک په ژوند کې داسې یو جهاد نه دی تیر چې ابوبکر صدیق په صف کې نه ولاړ. که چېرې د جهاد په صورت وګورو هر چا نه وړاندې ابوبکر صدیق و، که د خدمت په لحاظ وګورو هر چا نه وړاندې ابوبکر صدیق و، که چېرې د مال قرباني واخلې هر چا نه مخکې ابوبکر صدیق و. کم یو سیز دی چې هغې کې اول ابوبکر صدیق صاحب نه بل څوک راغلي، عمر فاروق صاحب بار ډېر کوششونه وکړل چې په دې موقع زه ابوبکر صدیق نه اول شم، په دې موقع اول شم. دام یو ځان له تفسیر غواړي، خو لیکن ابوبکر صدیق صاحب اخر بم دا فیصله وکړه چې ابوبکر صدیق نه په یو عمل کې هم څوک وړاندې کېدی نه شي، ځکه چې دا رب العالمین وړاندې کړی دی، دا د چا نه په شا باندې چا نه په دویم نمبر باندې نه راځي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کله غار سور ته د هجرت په شپه باندې خطو، سحر کې نبی پاک روان شو. نبی پاک د ابوبکر صدیق سے په حکم باندې په مشوره باندې هغه مبارک لاړو او د غار سور مشوره ولا ورکړو. غار سور ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دغه مبارک مشوره ومنله.
په لنډو الفاظو کې دا ابوبکر صدیق صاحب چې کله غار سور غار ته دننه کېدو نو غار خامخا غارونه چې دا د زناورو نه د مارانو نه د لړمانانو نه د ګټو نه د کاڼو نه د ازغو نه ډک کېدی شي. ابوبکر صدیق ورته عرض کوي یا رسول الله تاسو یو څو منټه دپاره د غار په خوله کې ودرېږئ زه دننه لږه صفایي کوم. ابوبکر صدیق صاحب دننه شو د غار صفایي وکړه چرته کاڼي وو چرته سم په هغې کې مضر زهریله څیزونه وو مضر څیزونه هغه ټول صفا کړل. ابوبکر صدیق صاحب وکتل چې په دغې غار کې مختلفو ځایونو کې سوراخونه وو سوري وو پکې زړه کې دارال چې هسې نه چرته لړم پټ نه وي چرته مار پټ نه وي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د عزت والا دستار او پټکۍ د سر نه کولاو کړو او هغه ټول پټکۍ ټوکړې کو او چرته سوراخونه وو چرته سوړې وې هغه ټولې په پټکي باندې بندې کړې. څه ډېر نور سوري پاتې شول هغې ته یې کمیس وویستو هغه د عزت او د حیا والا کمیس یې وویستو هغه یې ټوکړې کړو او په ټولو سورو کې کېښودو او چرته تاریخ کتابونه لیکي چرته یو سوری یا چرته دو سوري داسې پاتې شول نو ټول د خپل کپړې او د خپل د عزت په دستار باندې په پټکي په کپړه باندې پټ کړل. چې کله را بهر شو نبي پاک ورته وکتل نبي پاک حد درجه حیران شو چې لا خو چې دننه شوی و ابوبکر صدیق صاحب کورتا او کمیز په بدنو پټکۍ په سرو اوس چې را بهر شو نه پټکۍ شته او نه کمیز شته شاته صرف لنګ والی دی هغه لنګ د عورت پټېدو دپاره پرېښودی. نبي پاک مبارک ورته فرمایي صدیق اکبر هغه پټکۍ د څه شو کمیز ته څه شو. نبی پاک مبارک ته عرض کوي یا رسول الله وسلم هغه ما په سوړو کې ټوکړې مکړو پټکۍ او کمیز هغه په سوړو کې کېښودو. نبی پاک مبارک په دې وخت کې د رحمت په نگاه باندې ورته وکتل چې آیا داسې هم څوک کېدی شي خپل د عزت پټکي ټوکړي کې د نبی پاک نه د ضرر لرې کېدو دپاره نبی پاک مبارک یو دعا وفرمایله او دغه دعا څومره عظیمه دعا ده او د دغه دعا جواب رب العالمین د عرش نه راولېږلو. نبی پاک مبارک دعا کوي ای رب کریمه زه د ابوبکر صدیق نه راضي یم ای رب کریمه تم د ابوبکر صدیق نه راضي شه. او بله دعا ورته دا وکړه چې ای رب کریمه ابوبکر صدیق ما سره په جنت کې په یو مرتبه باندې فائز کا. رب العالمین محبوب په غار سور په خوله کې دا دعا وکړه رب العالمین د عرش نه جبریل السلام راولېږلو او ورته فرمایل چې اے رب یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تا د ابوبکر صدیق د پاره کومه دعا وغوښته. نبی پاک مبارک ته رب العالمین فرمایي چې دغه دعا سمدستی ما قبول او منظور فرمایله او دعا یې دا چې رب کریمه ته د صدیق اکبر نه راضي شه زم ترې راضي یم مام جنت ته چې کله بوځې د ما سره په یو چم گاونډ کې په یو مرتبه کې ما سره ابوبکر صدیق په یو ځای باندې فائز کا. رب العالمین وحی وفرمایله چې کومه دعا صدیق اکبر د پاره تا وکړه ما په خپل جناب کې قبول او مقبول وفرمایله. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چونکې دا غار سور له څوک تلي وي بالکل چړایي ده وخت به م پوره وي خو دوه درې خبرې عرض کول غواړم. بالکل چړایي ده ډېر په مشکله باندې انسان خیږي. نبی پاک مبارک د ګوتو په سر باندې ختلی و. د هغې تاریخي علما لیکي چې دا ګوتو په سرونو باندې ولې نبی پاک وختو چې وجه دا و چې چېرته قدمونه کېدي نو مخکې زمانو کې به چې کم خلک په د ګوتو د قدمونو په نقش باندې پوهېدل نبی پاک مبارک دې دپاره وختو چې د ما د ګوتو د خپو مبارکو نقش څوک معلوم نه کي چې نبی پاک چرته تلی دی. نو دې وجې د نبی پاک مبارک د ګوتو په سر باندې دومره لوی سفر وکړو. نبی پاک مبارک بدن ته لږ آرام ضرورت ته ابوبکر صدیق ته فرمایي زه لږ آرام کوم. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مبارک خپل پتون ورته خور کو ولی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا سفر نو کړي ضروری کړي او ضرور ستړی و خو لیکن په همدې د وجې نه نبی پاک مبارک خو اعلان فرمایي سړو کې ټول نه زیات چې ما ته څوک ګران دی اما ته ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی. نبی پاک مبارک کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په پتون باندې اوده شو آرام فرما شو. خدا م یاد ساتئ تاریخ ابن کثیر لیکي چې خپل خپه په دغه چې کم یو سوره پاتې شوی و
خپله پون دی په هغې یو سوري باندې کېښوده چې دا نور سوري خو مه بند کړل، خو دا یو سوري باندې چېرته زهریله مار لړم را نه شي. خپله خپه یې ښودې وه، څه وخته پورې یې ښودې وه. په دې دوران کې یو مار راغی او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په خپې باندې چپ ولګولو، ټک یې وله ورکړو. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک بدن چې دا د زهرو د وجې نه حد درجې په دردونو باندې شو. خو لیکن ابوبکر صدیق فرمایي ما ځان له حرکت نه ورکولو، زه مار اوچی چلم، بار بار اوچی چلم، خو ما حرکت د دې د وجې نه ورکولو چې هسې نه چې د ما د حرکت د وجې نه نبی پاک مبارک په خوب کې چرته خلل را نشي، د هغه په آرام کې چرته خلل را نشي. خو لیکن زهر دومره زیات تیز و چې د ما په مخ باندې حاوي شول، ما د سترګو نه اوښکې را روانې شوې، او تر دې پورې چې بلا اختیاره د ما د سترګو نه اوښکې را روانې شوې، ما په مخ مبارک باندې را پرېوتې، او زه د نبی پاک مبارک مخ مبارک ته ګورم. ځکه علما فرمایي چې کم یو مقام او رتبه په دې وخت کې ابوبکر صدیق ته میلاو ده چې په یک تنها باندې نبی پاک مبارک غیږې کې پروت او ابوبکر صدیق د نبی پاک چې کم دیدارونه فرمایلی دي دغسې دیدار یو صحابي ته هم نه دی حاصل شوی. او ځکه ابوبکر صدیق رضی الله فرمایي ما د سترګو نه اوښکې را روانې شوې او د نبی پاک مبارک په مخ باندې پرېوتې. چې کله پرېوتې نبی پاک مبارک را بیدار شو. ابوبکر صدیق ته فرمایي چې ابوبکر صدیق څه وشو په تا باندې، د ژړا څه وجه کېدی شي؟ عرض کوي یا رسول الله سلم څه وجه نشي کېدی، لدغت ابي و امي یا رسول الله، ای د الله رسوله ما په تا باندې مور و پلار قربان شه، زه څه شي اوچې چلم د هغې زهرو د وجې نه. علما یو باریکه نکته لیکي و هغه دا چې کم خدمتونه ابوبکر صدیق فرمایلي وو او کوم برداشت په دې وخت کې وکړو د هغې صله وله الله پاک دا ورکړه چې نبی پاک د سترګو اوښکو چې کم د ودرېدو ځای شو، په د مبارک چې کمې اوښکې را پرېوتې او په کوم ځای باندې پرېوتې دا اوښکې دومره قدردانې وې الله پاک ته چې د دغې اوښکو مقر او ځای د ودرېدو هغه رخسار د مصطفی وګرځولو، د نبی پاک مبارک په مخ مبارک باندې را پرېوتې. او نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ته فرمایي لدغت بابي و امي یا رسول الله، ای د الله رسوله مور او پلار به د ستا نه قربان شي، زه چېرته څه څیز اوجي چلم. نبی پاک مبارک ورته وفرمایي چې رانږدې شه. نبی پاک د خولې مبارکې نه لاړې راوویستې او د هغې خپې پورې کړې، سمدستي بالکل ټیک ټاک شو. الله پاک ورته صحت ورکړو. او په آخر کې یو خبره ضرور عرض کومه، انشاءالله مزید نورې خبرې به په عمده ابوبکر صدیق رضی الله عنه په شان باندې آینده جمعه کې کوو. په دې جمله باندې اختتام کومه. علما لیکي بعضې علما چې دا مار د کم ځای نه راغلی و، فرمایي چې حضرت عیسی علیہ السلام نبی پاک مبارک چې کله پیدا شو 571 سال بعد نبی پاک مبارک پیدا شو، څه کم 600 کاله بعد د عیسی علیہ السلام نه. عیسی علیہ السلام یو ورځ تقریر فرمایلو او فرمایل چې دارنګې مدینه منوره کې به مکه معظمه کې به یو نبی پیدا کېږي، د الله محبوب او رسول دی، او دارنګې به فلانکي لاره به تیریږي. په دې ځای کې دا مار دې ځای کې دا حضرت عیسی علیہ السلام مبارک بیان اوریدو او رب العالمین ته سوال وکړ دغه مار چې ای رب کریمه کم عظمتونو والا نبی دی چې پیغمبران د هغه عظمتونه بیانوي، یا رب العالمین مالم د دغه نبی دیدار را نصیب کې. علما لیکي چې دغه مار په غار سور کې په سونو کالو باندې د نبی پاک مبارک د دیدار د پاره ناستو. هغه رب العالمین نے سوال کړو چې رب العالمین مال عمر راکې. هغه مار په سونو کال باندې په غار سور کې ناستو، الته ټولې لارې د لیدو د دیدار د مصطفی علیہ السلام بند شوې، یو لار پاتې شوه چې په هغې کې ابوبکر صدیق خپله خپه مبارکه ایښودې وه. هغې له یې ځکه ټک ورکړو چې ابوبکر صدیق ما د دغې نبي دپاره چې کم دیدار تا په غېږې کې د کمې هستې دیدارونه کوې او د ستا نظر په رخسار د مصطفی علیہ السلام مبارک باندې دي، د دغې دیدار رخسار دیدار دپاره ما سونه کاله انتظار کړی، ځکه یې وله ټک ورکړو چې کله خپه مبارکه یې را لرې کړه دغې مار ته رخسار دیدار د مصطفی علیہ السلام میلاو شو. غرض مده حاضرینو چې دغه وجوهاتو چې نبی پاک مبارک ارشاد فرمایي چې ما د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره
په ټولو سړو کې ټول نه زیاته مینه محبت دی. او ما عرض وکړو چې محبت هسې نه کېږي، محبت څه وجوهات غواړي، محبت څه اسباب غواړي. د هغې اسبابو نه یو سبب د ابوبکر صدیق د محبت دا دی چې هغه مبارک هر څه که جانو که مالو که هر څه نبی پاک مبارک په عظمتونو باندې قربان کړي. ځکه نبی پاک مبارک فرمایي انسانانو سړو کې حد درجې مینه محبت زه چې چا سره لرم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک سره لرم. نورو ټولو صحابه کرامو اهل بیتو سره نبی پاک مبارک په خپل خپل ځای باندې خپل خپل مینه وه. په دې خطاب وجه دا وه، په دې موضوع باندې انشاءالله روان جمعې به هم خبرې کوو. نن ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د وفات ورځ ده، 22 جمادی الثانی دا نبی پاک مبارک د وفات ورځ ده. ټولو ته درخواست دی چې کم از کم 2 رکعاته نفل د محبت په بنیاد باندې نبی پاک فرمایي چې قیامت په ورځ باندې چې ابوبکر صدیق جنت ته داخليږي، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته به دا وویل شي چې ابوبکر صدیق لږ صبر وکړه، هغه وخت پورې مه داخلېږه، څو وخت پورې تا ځان سره هغه خلک نه داخل کړي چې کم خلک د ستا سره مینه محبت ساتي. د محبت په بنیاد باندې 2 رکعاته نفل وي یا محبت په بنیاد باندې صدقه وي، سم د ستاسو د وس نه کېږي. نن ایصال ثواب د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مبارک دی. د دې د وجې نه څوک هم ایصال ثواب کولی شي، د هغوی روح اقدس پسې ایصال ثواب اهتمام وفرمایي. آمین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه وذریاته واهل بیته اجمعین. یا رب کریمه ما الله چې دې خبرو باندې او په دې ویلو باندې کم ثوابونه او اجرونه ته راکوې او په دغې حاضر جمع باندې څومره اورېدلو باندې څومره ثوابونه دغې بندګانو له ورکوې، ټول نه اول قبول و منظورو فرمای. او بیا دا ثوابونه تمام انبیا کرامو بالخصوص امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم پسې او بیا تمام اصحابه کرام بالخصوص خلیفہ اول بلا فصل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ روح اقدس ته پورا ثوابونه ور رسولې کې د دوی روح مبارک خوشاله کې رب العالمین نورم په درجاتو کې بلندی نصیب فرمائے. د نبی پاک مبارک سره په خواب باندې په روضه مبارکه کې پروت رب کریمه مونږه بار بار د روضه مبارک سلامونه د ابوبکر صدیق صاحب د عمر فاروق صاحب سلامونه زمونږه د ډیر ادب او سره د مقبولیت نصیب فرمائے. ډیر خلکو دعاګانې کړې دي او د ډیرو خلکو چا والدین نږدې ورځو کې وفات دي، د چا رشتہ دار وفات دي، خدای پاک د ټولو مغفرت نصیب کړي، رب العالمین د ټولو مریضان له صحت ورکړي، حاضر جمع کې د چا څه قسمه شری مقصد وي ټولو مقصدونه پوره فرمائے. او ستاسو نه دا خبره پټه نه، نن 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر دی، هغې ته هم دعا چې رب کریمه مقبوض کشمیر ته ازادي ور نصیب کې، مقبوض کشمیر ته ازادي ور نصیب کې. رب کریمه چې څومره هندوان د کال نه زیات د هغوی باندې کرفیو لګولې ده، په مسلط شوي دي 3 او یا کاله وشول، رب کریمه دغې هندوانو ته هدایت ور نصیب کې، که هدایت په قسمت کې نه یا الله ته تباہ او برباد کې. مسلمانان مظلوم کړي دي یا الله ته مظلومه کې، مسلمانان بے کوره کړي یا الله ته بے کوره کې. رب کریمه مسلمانان یتیمان کړل ته دا هندوان یتیمانان کې، زنانه کشمیریان کونډې کړي رب کریمه دغه هندوان کونډې کې. رب کریمه مسلمانانو په حال باندې رحم فرمائے. مقبوض کشمیر، چچنیا، فلسطین، برما، شام، افغانستان، پاکستان د تمام اسلامی ممالک و حامی و ناصر شي. رب کریمه مسلمانانو په صفونو کې اتفاق او اتحاد نصیب کې. څوک د دین سر بلندۍ دپاره جهاد کوي، رب کریمه د فرشتو په ذریعه باندې هغوی سره مدد او مرسته وفرمایي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.